مدرز یعنی میندې چې دی هغه ته بریسټ فیډینګ یعنی خپل ماشومان لا پي ورکول هغه آگاهی و او باغې باندې ډېرې تفصیلی خبرې وشوې. نن د دې شارټ ویډیو کې زه خپل میندو خویندو ته دا خبره کوي کول غواړم چې تاسو خپل ماشومان لا پي د شپږو میاشتو لپاره کم سے کم چې دی خپل ماشومان لا تاسو پي ورکوي. بل فرض که تاسو خپل ماشومان لا پي نه ورکوي او د غوا میخي بيزي په دې قسمه پي ومانه یا د کم ارتفیشل ملک دی په دې باندې تاسو خپل ماشومان اچوي دا غي زیات نقصان به درازي چې د ماشومان خېټي به خرابي هغه به وزن نه سیوا کوي او بار بار به تاسو د هسپتال چکرې او د ډاکټرانو چکرې به لګوي. نو نن د ملکن ټي وي په شیشه زه دا پیغام خپل میندو خویندو له ورکوم چې د ماشوم لپی ورکول چې دی کم سے کم اسې قرآن کې خدا دی چې خپلو بچو له تاسو د دو کالو پورې پی ورکوي خو که بالفرض د دو کالو پورې تاسو پی نشئ جاری ساتلی نو ښه خبره دا ده چې کم سے کم د شپږو میاشتو پورې تاسو خپلو بچو له پی لازم ورکوئ. د دې فایده به د مور دپاره وي د دې فایده به د بچي دپاره وي. مور به هم د سینې د بیمارو نه به بچي او د بچی د پاره بڑا ټول نغټ فائدہ دای چی بار بار اسپیټال ته تلل بار بار د ډاکټر کنسلټیشن کول او د خېټي بیماری د سینې بیماری چې څومره بیماریانی دي د دینه به الله تعالی محفوظ ساتي. د مور پیچ دی د ماشوم د پاره اولنې حفاظتي ټیکه ده چې څومره تاسو نکیږي څومره تاسو دغه استطاعت نو کوشش دا وکړي چې خپل پیور کې او د دې ارتفیشل ملک نه یا د ټاپ فیډ نه خپل ماشومان وساتي.